السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. ماذا فيسبوك من جورو خداي مراولة. من جورو خداي مراولة. سنجي خيرات الجورة بخير. خيرات الجورة بخير. لا مجورو رغلة خداي مغمرة. دا جوك شتول جورو رغلة خوش خشالة. خوش خشالة. نسيات بجاموكي. نسيات بجاموكي. بكورنو. بكورنو. كمون خيرات تاسيم شاس. خيرات تاسيم شاس. دامه جوړ راغله دامه جوړ دوستانو دوستانو فکر کوم आवाज به می سم ان شاء الله خدای کوم جو کې شنو आवाज تاسو ټول واوري غواړم چې دغه د مرګور ملتو د دوی ورځې مخکې غونډې په اړه څه درته وایم نو خدای جو کې تاسو توجه وړ وګرځیش دامه ژوند لري خدای مغمره ملګرو اول خو به ووایم چې افغانستان یو واحد ملت دی چې په دې جغرافیه کې راټول شوی دی د دې بېلوالی او جلاوالی هیڅوک نسي کولی دلته ټول ورونه قومونه چې په هر قوم پورې اړه لري ټول یو افغان دی یو ورونه دي یو خلک دي دې په مابینځ کې بېلوالی او جلاوالی هیڅوک نسي راوستلی ګر چې تاسو ته معلومیږي چې دشمنان ډیر کوشش کوي چې افغانان په یو نوم او بل نوم سره جلا کړي او یو د بل په مقابل کې استعمال کړي خو دوی نه دي توانېدلي تر اوسه پورې شاید د کومو په سر کې به یو څه مزدور خلک لرو چې هغه د پردیو د پروژو د عملي کولو دپاره وي او پردۍ پروژې عملي کوي خو اکثریت افغانان پر یو واحد مملکت افغانستان باندې سره جوړ دي دوستانو تاسو ولیدل د افغانستان کوم شتاس د افغانستان سل کله تاریخ مطالعه کو دا انګریزانو اشغال و دا انګریزانو عملی یا د روسانو عملی یا د مې په د اخر شل کلو کې د امریکایانو افغان ملت ټولو په مقابل کې تل یو موټی پاتې شوی دی په یو واحد ملت هغه اشغالګرو جواب کړی ملګرو کته سیم مشتسی وګورو د نږدې د شوروي د اشغال وروست د افغانستان ټول قومونه ټوله پاکیس د غنس سیسناس چې موږ وایو چې دغه قوم نو د ګډاګي رژیم پر طرف ولاړو هیڅوک نه ولاړو یوازې دغه قومونه او ملتونه و چې افغانستان یې د روسان د تړک وژغوري او روسان شرمېده چې د دې خاورې څخه ووتل افغانان به تل بیا هم دغه سې وي تاسې وګورئ ورونو د افغانستان د جغرافیې ساتنه حکومتونه نه ده کړې که موږ تاسې وګورو تل دغه ورونه ملتونه دي چې دغو د افغانستان جغرافیه ساتلې ده ښه مثالونه یې دغه درې غټې امپراتوري دي چې پر افغانستان باندې خپل هر څه زور او قوت استعمال کوي خو بیا هم دې د جغرافیې د دې خاورې څخه اخر شرمېدلې وتلي دي نو دا چې د افغانستان چې پاتې یو افغان وي تل به دا افغانستان وي د دې افغانستان ساتنه به تل بیا هم دغه ملتونه دغه ورونه دا دوستان کوي زه په دې باندې مطمئنه یم چې د افغانستان ورونه قومونه چې هر څوک دي دا ټوله یو واحد ملت دی یو خلک دي دوستانو تاسو تېر شل کاله ولیدل دا تېر شل کاله د امریکایانو او ملګرو په راتګ افغانستان ته دوی بیخي ډېر کوشش وکړي چې افغانستان تجزیه کې د افغانستان کې دنیا غا ناصر چې د قومو په سر کې راغلي دي اصلا د قومو نمایندګان نه وو خو قومونه یې یرغمل کړي وه د قومو په سر کې ودی تل د نفاق دپاره کوشش وکړي چې افغانان سره بیل کې په یو نوم بل نوم ودی ونه توانېدل چې افغانستان د افغانان سره بیل کې او افغانستان د څو ټوټو باندې تقسیم کړي ماشه په یادې د تېر شل کاله د امریکایانو راتګ امریکایانو ډېر کوشش وکړي چې افغانستان پر څو لکه موږ چې اووه زونونه لرو دا دوی پر اووه تجزیه باندې تقسیم کړي نو خو بیا هم ونه توانېدل دوی هر څه کوشش وکړي خپل دغه یې وکړي یو خو دغه د افغانستان خوشبختي ده د افغانستان په جغرافیه کې ټول قومونه سره ګډ دي دوی ډېر کوشش کوي چې شمال یا مرکزي سیمې هلته ازبکو د هزارو ځینې مزدور رژیمونه یا د ازبکو
یا د تاجکو دا سره دغه کې ادي هیڅ نسوی کولی. که تاسې وګورئ وروڼو، تاجک هم د افغانستان په مرکز کې واقع دي. زموږ وروڼه چې تاجک د تاجک څخه هیڅ بده خاطره موږ نه لرو، خو دوی کوښښ کوي چې د دغه تاجکو په سر کې ځینې مزدور عناصر چې هغه د دوی ګوډاګیانو د هغو په توسط یو بیلتون راولي، افغانان سره جلا کړي، دوی ونه توانېدل. همدارنګه که تاسې وګورئ زموږ په مرکزي سیمه کې زموږ هزاره وروڼه چې د دې جغرافیې هغه ګلان دي په اصطلاح د دې باغ، د هغو په سر کې ځینې مزدور عناصر وو چې د هزاره قوم په نامه یې ځان د هزاره قوم نماینده بولي، ګرچه هغه نمایندګان نه وو. هغه پردي غله وو، پردي ګوډاګیان وو د دوی په سر کې وو. ډېر کوښښ دوی وکړي، امریکایان هم غوښتل، دغه ایرانیان هم دغه غوښتل. دوی غوښتل چې دغه جغرافیه جلا مستقل یا زارستان په نامه یو شی جوړ کړي، خو نه توانېدل. چې هغه تاسو ته معلومیږي د افغانستان جغرافیه داسې جوړه ده چې د مرکز سیمه، مرکزي سیمه کې ما تاسې ته وویل، د دوه قومونو مې مثال ورکړي. نو شاوخوا بیا تاسې وګورئ ټول پر دې باندې نور قومونه راګرځېدلي چې که دوی د بیلتون اعلان کوي یا جلا استقلال اعلان کوي، نو بیا ساتنه یې دوی نشي کولی. حتی دوی به لار هم نه لري، هلته به ماسره یي. نو دغه زموږ خوشبختي ده د دې جغرافیې. همدارنګه په شمال کې تاسې وګورئ وروڼه، په شمال کې د ازبک قوم په سر کې چې ځینې مزدور عناصر وو. ازبک ډېر شریف قوم دی. د ازبک شریف قوم توهین به هیڅوک نه کوو، مړ وروڼه دي. او دغه د ازبک قوم په سر کې چې دغه مزدور عناصر وو، هغو ډېر کوښښ وکړي چې افغانستان شمال جلا کړي یا د ځان دپاره. که تاسو ته معلومیږي وروڼو، هغه خلک چې د جغرافیه بلد خلک دي یا د قومونو معلومات سه څېړنه کړې ده یا د دې قومو معلومات دې سره وي، زموږ په شمال کې دا درې غټ قومونه تقریبا مساوي هلته دي، لکه پښتانه، ازبکان او تاجکان. نو دوی هېڅکله یو پر بل باندې نه چرۍ کولی شي، نه یو د بل د ګټو خنډ ګرځېدلی شي. که یو د بل د ګټو خنډ ګرځي، په هغه منچکه کې بیا هغه بل ګرځي. ولې خو دوی ټول سره اغوستي دي، یعنې دوی هېڅکله یوازې نه دي په یو کونج کې چې دوی بیا دا کوښښ وکړي. موږ د شورویانو په اشغال پر وخت یاد ولیدل چې کله به پښتنو ته تاوان رسېدې، بیا به ازبکو لارو ته نیولې وه، چې ازبکو ته به تاوان رسېدې، بیا پښتنو لارو ته نیولې وه. نو دوی یو د بل ښه چاره نه درلودله، ګرچې د هغو په سر کې به ځینې مزدور عناصر وو چې دغه چپاکو بې چپاکۍ ته بیا لمنو واله. خو زموږ دا یو موټی ملت هېڅکله د دغه مزدورانو په توسط هم سره جلا نه شو. بیا به هم یو موټی، بیا به هم دغه. نو راځم هغه اصلي موضوع چې د ملګرو ملتونو اعلامیه ده، چې هغه وایي په د اوسنۍ حکومت یادوي چې دا پښتون محور دی یا د پښتنو څخه جوړ دی، یا دی د پښتنو غواړي چې افغانستان ټوله د پښتنو کې ملګرو. اول خو د دې باغ مالک په دې کې شک نشته چې د دغه باغ مالک پښتون. په دې باغ کې بیا رنګ رنګ درختې ولاړې دي چې دا ټولې د دې باغ ګلان دي، او پښتون د دې باغ مالک دی. دغه ته یو رقم اوبور کوي. د پښتون په وجود کې هیڅ تعصب نشته. پښتون ته هزاره، ازبک، تاجک، حتی هندوان ټوله یو دي. ټول د وروڼو ملتونو په شان ورته ګوري. هېڅکله دوی کې تبعیض نشته. د هېڅ پښتون په وجود کې تبعیض نشته. زه تاسو ته په ډاګه وایم، زه خپله د کندهار اوسېدونکی یم. د هېڅ کندهاري په وجود کې ما دغه تبعیض نه دی لیدلی چې هغه د هزاره، ازبک، تاجک ته په پردي سترګو وګوري. نه، ټول خپل وروڼه بولي، د ځان یې بولي. په دې کې شک هم نشته چې موږ وروڼه یو. نه، ما تر اوسه پر دې کندهاري څخه دا اورېدلي دي چې هغه د دغه څخه نفرت وکړي یا د دغه څخه ځان جلا وبولي. دا ډېر د خوشبختۍ ځای دی. تاسو ته معلومیږي کندهار د شاهانو کور دی. خلک یې ټول هغه زموږ رړي والا چې هلته رړي ته ناست دي، د هغه هم طبیعت شاهي طبیعت دی. یعنې د افغانستان یوه ټوټه د ځان بولي چې دا ټول زما دی، زه یې مالک یم، زه به د دې خاورې، د دې ملک حفاظت کوم. زموږ په وجود کې هېڅکله داسې شی نشته چې موږ دې د یو قوم څخه نفرت کو ټول زموږ دي. دا چې ملګري ملتونه اوس وایي چې دا اوسنی حکومت چا دی چې دا پښتنو دی، اول خو به زه دا ملګرو ملتو ته ووایم چې دا زموږ اوسني زمامداران چې دي، دا په هېڅ قوم پورې تړلي خلک نه دي. دوی ټول د مذهب پر نوم، د اسلام پر نوم راولاړ شوي دي. ټوله هغه خلک چې د دوی د ډلې دي، ټول هغه د اسلام او د عالم او د ملا او د مفتي په نوم سره یو ځای شوي دي. د افغانستان
باندې پیلن حکومت کوي د هیڅ کله خپله نه دي ویلي چې موږ پښتانه یا د پښتنو نمایندګان یو یعنې هغه خپله وایي چې موږ عالمان یو عالم موږ ته د هر شي معتبره دی هغه که د هر قوم یې دغونې خوش پښتانه موږ تاسې پوهېږو چې عالمان په ټولو قومو کې نور یوازې په پښتنو کې نه دي صحیح ده دا به اکثریت پښتانه یي په دې کې هېڅ شک نشته خپله د همدغه ملګرو ملتو په راپور کې دوی وایي چې موږ په افغانستان کې 15 وزیران د بلې ژبې دي یعنې دا نور چې دي دا 40 وزیران د پښتنو دي 15 د بلې ژبې دي او په دا څلور دېرشو ولایتو کې نو والیان د بلې ژبې دي یعنې هغه 15 پښتانه دي دوی خپله په دې اعتراف کوي ښه نو زه به د دوی سره محاسبه وکړم که اوس دوی ته ووایم چې دا څلور دېرشو ولایتو کې نه وزیران نه والیان د بلې ژبې خلک دي نو خو دغه دادی دا که مساوي حکم وایي خپله کو رسېدلی دي یعنې که هغه حساب موږ تاسې حساب ورته وکړو یا 15 وزیران چې د بلې ژبې دي دا خو په دې کې هېڅ شک نشته چې 15 وزیران د بلې ژبې دي نو دا شل خو بېله هغه دغه اکثریت کوم حکم دی حقوق یې هم دی چې اوس یې که پر قوم باندې دا شی سره ویشي اول خو دا د قوم ویش نه دی دلته یوازې د دې خپل په مابینس کې عالم دی مولوی صاحب دی هغه معتبر دی هغه خپل چوکۍ ورکی هغه د دې د اعتبار وړ خلک دي چې دی راغو باندې تکیه کړی ده دا چې ملګري ملتونه اوس کله د کندهار نوم به دی کله یې په کندهار پورې تړي کله یې په دغه پورې تړي اصلا که دا خپله یو وخت دغه مولوی د خولې یا د حکومت زمامدار د خولې څخه چا اورېدلي چې هغه ووایي چې موږ د کندهار پورې تړلي یو یا په پښتنو پورې تړلي یو بیا چې دوی هغه ادعا وکړي هغه خپله وایي چې موږ د افغانستان د ټولې جغرافیې نمایندګان یې ټول قومونه مو ورونه دي موږ د هېڅ قوم ډلې پرې نه یي تړلي موږ یوازې د اسلام په نامه د دین په نامه راولاړ شوي نو بیا چې دوی داسې وایي نو د ملګرو ملتونو هېڅ حق نه لري چې په دې کې نورې له ځانه خبرې را جوړې کړي او دا یوازې یا د کندهار په ډله پورې وتړي چې دا کندهاریان دي یا پښتون محوره دي یا د پښتنو دپاره کار کوي او بیا خپله وایي چې نو والیان غیر پښتانه دي او 15 وزیران غیر پښتانه دي خپله بیا پر دې اعتراف کوي دوی خپله خپل جواب خپله ځان ته ورکړی دی ملګرو افغان ملت به موږ ستاسې دا وظیفه ده یعنې دا مو زموږ ستاسې هغه عهد و وعده ده چې موږ ورونه قومونه د افغانستان ټوله چې په هر قوم پورې تړلي موږ د یوه افغان په نامه متحد یو د هر خارجي اشغال په مقابل کې به یو موټی یو لکه دا تېر درې دغه چې مې تاسې ته مثالونه درکړه چې دلته ټول قومونه حتی که تاسې دغه د جهاد روسانو وګورئ دلته زاره قومونه ډېر فعاله وه د روسانو په مقابل کې همدارنګه د نورو تېر اشغالونه چې سوي دي یا د انګریزانو یا د امریکایانو سیده کمه ونډه بیا کمه وه تر د نورو قومو تر پښتون بیا ونډه کمه وه چې پښتون اکثریت دی او د دې خاورې اصلي مالیارو ساتونکي دي باغوانې دي هغه به قرباني ډېره ورکړي بیا به هم ورکوي او دا د پښتنو وظیفه ده چې د دغه جغرافیې ساتنه وکړي که تاسې دغه تاریخ مطالعه کوي دغه 300 کاله زموږ معاصر تاریخ چې د هوتکیانو څخه بیا بالخصوص د احمدشاه بابا څخه چې افغانستان یوه ټوټه کړې ده د افغان نوم یې افغانستان نوم یې دې جغرافیې ته غوره کوي که موږ تاسې دغه وګورو دغه قومونه دغه ورونه دوستان یو تر بل ځان قربان کړی دی پر دا خاوره باندې او اکثریت قرباني د دې لپاره پښتنو ورکړی دی بیا به هم انشاءالله ورکوي پښتانه به تل د دې خاورې د دې جغرافیې د دې خپل ولسونو د ننګ و ناموس عزت لپاره قرباني ورکوي لکه تېر تاریخ چې ثابته کړې ده بیا به هم انشاءالله ورکوو موږ د ملګرو ملتونو دغه خبره چې اوسنۍ دغه یا د کندهار پورې خاص محدوده وي یا یې په پښتنو پورې محدوده وي دا د دې خبرې ډېرې بې اساسه او غلط خبرې دي که دا د دولت چې زمامدار دا خبره کړې وای یا قبوله کړې وای بیا به نو دوی پر هغه باندې تبصره کړې وای دا موږ دلته په سترګو وینو چې دغه طالبان چې اوس حاکم دي په دې خاوره یا جغرافیه کې زه خپله د هرات هم مال لرم د کندهار هم مال لرم تر کندهار د هرات سره دا خلک ډېر ښه وضعیت کوي چې هغه د بلې ژبې خلک دي کندهار داسې بولي لکه خپل کور که کندهار یو څوک ځینې زهیر هم شي یا چا ته یو وزار هم ورکړي داسې بولي لکه خپل کور یعنې هغه بیابان باندې ډېر دغه کوي زه په دې هرات کې د طالبان وینم هغه د دغه هراتیانو سره تر کندهاریانو ډېر ښه وضعیت کوي یعنې ډېر ښه نه ځي
حتی که درته وایم په هر عرصه کې که د اوسنۍ بسازي موږ وګورو چې په هرات او کندهار سره مقایسه کړو د کومه مقایسې وړ نه دي. هلته درې چند درجې ښه کارونه روان دي د بسازي او د آبادۍ په مورد کې په هر عرصه کې په هر ریاست نو. د دې څخه معلومېږي چې که دا خلک پښتانه یې پښتون مېوار وي نو باید کندهار اوس د سرو زرو جوړ وي. په کندهار کې هېڅ خامک څه نه وایي. نو که موږ مقایسه وکړو که موږ وګورو د ظاهر خان او داود خان وخت ته کندهار پر هرات باندې ډېر ښایسته و. په دغه باندې ډېر پرمختللی و. حتی موږ دایمي برق هغه وخت درلود. هلته یو جنریټر نه و. یوازې دولتي ځایونه وه. اوس که سره مقایسه کړو اوس یعنې لس برابره هرات پر کندهار باندې ترقي کړې ده. مخته دي سبب یې همدغه حکومتونه دي. دا وصلا چې دغه حکومت هم د ادبکل حاکم دی تر هرات د کندهار تر کندهار د هرات کې ډېر کارونه کوي. چون هغه د بلې ژبې خلک دي کوشش کوي چې هغه د ځانه ډېر راضي وساتي. خپل د کور د څوک د سنارازم وي هغه بېبان ته څه شکایت نه شي وړلی. د بلې ژبې یو څوک دغه پلمه یو دښمن دستي په لاس ورکوي چې دغه نو د بلې ژبې خلک دي هلته دغه غواړي. ملګرو دوستانو هدف مې دغه لنډ لایف راتلل په دې خاطر وه چې موږ افغان ملت یوه ټوټه یو. موږ په مابین کې تاجک کوزبک هزاره هېڅ نشته. یعنې دا ټول د یو افغان په نامه غږ کوو. موږ افغانان باید هر تجاوزګر په مخ کې د پخوا په شان جسپر وي. افغانان به د ټولو تجاوزګرو مخه نیسي. هېڅ چا ته به اجازه ونه کړي چې په مشکې نیپاک واچي یا افغانستان د تجزیې لور ته بوځي. ملګري ملتونه تېر شل کاله خپله تجربه ورکړله. دوی چې دلته د ناتو په مشرۍ دلته هر څه دغه وکړل د شل کاله دوی حتی هغه حکومت چې دوی کښېنولی وو د هغه د تقویې دپاره یې هم یوه ذره کار نه دی کړی. یعنې دوی دغه کوشش کوي چې په دغه دغه کې په دغه قومو کې هغه نیپاک اچوونکي هغه شر اچوونکي هغه مغرضې کړي تقویه کې سرمایه هم د هغو په لاس ورکي. هغه چوکۍ و غټې غټې چوکۍ تر پارلمانه نیولې تر وزارتو تر سفارتو د دوی په لاس ورکي چې نور افغانستان د بدبختۍ خواته بوځي. دوی هېڅکله هغه د هغه حکومت چې دوی کښېنولی وو د دوی ګوډاګۍ حکومت و د دوی د بند موافقې پر اساس راغلی وو د هغه د تقویې دپاره یو کار هم نه دی کړی. که څوک دغه دلیل لري ما ته ویلی سي اوس په دغه لایف کې چې په دغه وخت کې نو دغه حکومت که تاسو د کرزي صاحب څوارلس کلنه دوره وګورئ یا د اشرف غني د هغو په مقابل کې ډېر لنډغر تقویه کېدل. هغو ته پیسې ورکول کېدلې چوکۍ ورکول کېدلې د دغه نیپاک دپاره چې افغانستان تجزیه کړي افغانستان ټوټه ټوټه کړي. ملګرو ملتونه تل د افغانستان د بېلوالي یا جلاوالي دپاره کار کړی دی. هېڅکله یې د افغانستان د یووالي او اتحاد دپاره کار نه دی کړی. زه اصلا د ملګرو ملتونو ته دغه یوه ذره اقدام نه لرم. ملګرو ملتونه یعنې امریکا یا ناتو څه چې امریکا او ناتو غواړي هغه به ملګرو ملتونه کوي. هغوی هېڅکله د دغه مظلوم ولسونو یا ملتونو غم نه دی خوړلی. دا چې په خوله نارې وي د حقوق بشر هم د بل لوسپیکر دی یعنې د غربیانو لوسپیکر دی څه چې هغه ورته وایي دی به هغه کوي. موږ یې وینو. دا که زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان کې یو نامه د استخباراتي شبکې یو څانګه ده په افغانستان کې دلته ناسته ده. د غرب د استخباراتي دا د ملګرو ملتونو نماینده نه دی. یعنې دا یوازې د یوه غربي ښکېلاک هغه استخباراتي ځالۍ دلته جوړه کړې ده. په دې باندې باید موږ تاسې ټوله پوهېږو. یعنې ټول پوهېږو. دغه ضرورت نه شته چې موږ بیا د واضح کړو. ټول پوهېږو په دغه چې دلته لوبه کومې خواته روانه ده کومې خواته ځي او څه غواړي دلته ملګري ملتونه. که ملګرو ملتونه زموږ سره پاک نیت درلود په تېر شل کاله کې ډېر فرصتونه وده ترقي ډېر فرصتونه وده افغانستان د یووالي د افغانستان د آبادۍ په یوه بنیادي پروژه یو بنیادي کار په دغه شل کاله کې ونشو. د دې هدف دغه و چې دلته موقتي ژوند وکړي دغه موقتي وخت تیر کړي او هغه خپل مزدوران چې په دغه ډلو کې لري د پښتون څخه نیولې حتی په پښتون کې هم ډېر ناوړه ناوړه خلک د سرمایو خاوندان کړه. ډېر یې کوشش وکړي چې د هغو په ځیره خپل پښتانه وځپي خپل پښتانه مړه کړي. تاسو ویل د دوی په توسط نیپاک واچي د نورو قومو سره. دا ډېر شکر ځای دی چې افغانان هېڅکله د دوی په دا خبرو باندې تېر نه وتل. افغانان د وروڼو په شان ټول ملتونه اوس هم دي بیا به هم وي. دغه په ټول افغانستان کې که موږ زر نفر حساب کړو چې د دا قومو په سر کې و فقط زر نفر دغو نو د بېچپاکۍ یا د غربیانو یا د نورو یا د روسانو چپیانو دوی په دغه کوشش وکړي چې افغانستان تجزیه کړي یا په افغانستان کې د قومونو سره جلا کړي هغه هم په خپل دغه کې ناکامه شو. هغه فقط زر نفره ټوله وه د ټولو قومو ده چې موږ
حساب ورته وکړو، دا چې دغه څلور پنځه غټ قومونه دي ټول سرونو پورې ته رسېږي. هغه شرمېدلې په خپل دغه کې ناکامه شوله. افغانستان ورونه ملتونه اوس هم یوه ټوټه دي، بیا به موږ یوه ټوټه یو، او ملګرو ملتونه یا هر څوک چې دي دا چې دلته بې اتفاقي اچي چې دا د پښتنو دي یا د پښتنو دپاره څه کېږي. موږ هېڅکله د ریس قوم ځان بالا نه دی بللی، د افغانستان ټول قومونه مو د سترګو تور دي. زما هغه پتپزې هزاره چې په بامیان کې اوسېږي زما د سترګو تور دي. هغه ازبک چې په شمال کې ژوند کوي ملا یې تړلې ده، زما شاپ انداز دی، زما کارمان دی، زما پهلوان دی. هغه تاجک چې مرکزي سیمو کې ژوند کوي یا په شمال کې کوي دا زموږ ټول ورونه دي. حتی موږ د پښتانه دغه له تعصب نه لرو. تاسو وینې په اسلام کې څلور مذهب دي، په ټول کې هر مذهب کې اوسېدل موږ ته جایز دي، د هر مذهب پیروي جایز ده. تاسو وګورئ پښتانه د اسلام د شروع څخه ټول د هغه مذهب دي چې د هغه امام صاحب دی، امام صاحب په کم تاجک دی، امام اعظم صاحب ابو حنیفه. یعنی موږ دغه له تعصب نه لرو، ولې ولې امام شافعي صاحب ته نه تلو، ولې امام حنبل صاحب ته، امام مالک صاحب ته، ولې موږ ټول په امام صاحب اعظم محمد ابو حنیفه صاحب په مذهب یو؟ دا د زموږ مینه ده چې د دې سره لرو. موږ به هېڅکله څوک سره جلا نه کې، موږ به ټوله یو یو تر څو چې افغانستان یې موږ به یو یو. تاسې چې خدای پاک ژوندي لري، تاسې غم دې نه وي، الله پاک مو شاد آباد لره. که چا پوښتنه کړې وای، څه خبره کړې وای، ما به جواب هم ورکړی وای. فکر کوم تر اوسه په هیچ چا څه نه دي ویلي، صرف هغه لایف ګوري، کومه خبره یې نه ده کړې چې دا په مورد کې څورته وایم. خدای مو ژوندي لره، خدای مو غم مره کوه. دا دعایې به ټوله کوو چې الله پاکه دغه افغان ملت، دغه افغانستان، د ټول اشغالګرو یا د ټولو ظالمانو سره، هغه خلک چې د افغانستان دښمنان دي یا د افغانستان خراب غالي، الله پاک ته دربدر کړي، چې وشرمي. دا که موږ په داخل کې دي که په خارج کې لرو، افغانان به په انتفاق کې انشاءالله که خدای کوله افغانان به د افغانستان ساتي. تاسو وګورئ وروڼو، زموږ دغه نږدې همسایه ګان دغه زموږ د شرقي همسایه یعنی قانون حکومت نه وي، دغه ملتونه بیا په څلور ټوټې، یعنی څلور دغه بلته جلا جلا جوړي. زموږ تصویل زموږ تقریبا د پنځه څلوېښت کاله حکومت نه درلود. دا که موږ دغه نیمبند حکومتونو پر حکومت سبو، دا حکومت نه و. یعنی دا ملتونه دي چې دغه جغرافیه یې ساتلې ده، بیا به هم ساتي. دغه جغرافیه به دغه ملتونه ساتي، حکومت هېڅکله نه شي ساتلی. حکومت به ټول عمر د اشغالګلو پر خوا وي، هغه به د اشغالګلو ملګرتیا کوي لکه کړې چې هم ده. یعنې تاسو ولیدل چې هغه د اشغالګلو پر ښه مثال یې دغه ده، پنځه څلوېښت کاله د روسانو راوروسته ده چې زموږ حکومتونه ټول د روسانو هم پر خوا وو، د امریکایانو هم پر خوا وو. موږ ولسونه وو چې هېڅکله یې نه د امریکایانو سره په دې باره کې یووالی راغلی دی. ولسونه تل خپله لار خپله انتخاب کړې ده چې موږ افغانان یو، افغانستان باید یوه ټوټه وي. نو سرلوړی دي وي افغانستان، ژوندي دي وي د افغانستان وروڼه، قومونه، ملتونه. دا مو سلامت لره، خدای مو غم مره کوه، ښه وخت ولرئ. خدای په امان، خدای په امان، خدای په امان، خدای په امان.